دا کرکټ 500 نړیوال جام دا چې جام ته ګوتی پښمر ورزی پاتې دي نو ما دا خو بلل چې تاسو ته د افغانستان ټولو لوبو په اړه معلومات درکمه چې په جام کې افغانستان ټوټل سولو ویل لري کوم هیوادونو سه لري په کم تاریخ کم ورځ کم وخت باندې پیل کیږي نو دا ټول معلومات ما سره په دې ویډیو کې لیدلی شئ مخکې له دې نه چې افغانستان د کرکټ 500 نړیوال جام رسمي لوبي پیل کی د دې څخه مخکې دوه تمرینی لوبي لري چې لومړی لوبي ساوت افریقا سره د دې میاشتې په 29 تاریخ ده مطلب د نهمې میاشتې په 29 تاریخ جمعې ورځ راځي د ورځې په 1 بجه پیل کیږي دغه تر څنګ دوهمه تمرینی لوبي بیا سریلانکا هیواد سره ده کوم چې د لسمې میاشتې په 3 تاریخ ده دا هم د ورځې په 1 بجه پیل کیږي د دغه دوه تمرینی لوبو څخه ورسته به افغانستان د نړیوال جام رسمي لوبي پیل کوي چې لومړی لوبي د بنگلاديش سره د لسمې میاشتې په 8 تاریخ درمساله کې ده خو دا سحر پیل کیږي سحر 9:30 بجې دغه لوبه پیل کیږي نو دا یوازینې لوبه ده چې سحر به پیل کیږي د دې لوبي څخه ورسته افغانستان راتلونکي څومره لوبي چې دي هغه ډي نایټ میچونه دي هغه به ټولې 1 بجه پیل کیږي دوهم رسمي لوبه بیا د هندوستان سره په ډیلی باندې ده کوم چې د لسمې میاشتې په 18 تاریخ د ورځې په 1 بجه پیل کیږي دریمه رسمي لوبه هم په ډیلی باندې د انګلینډ هیواد سره ده کوم چې انګلستان موږ ورته وایو دغه لوبه به د لسمې میاشتې په 15 تاریخ د ورځې په 1 بجه پیل کیږي څلورمه رسمي لوبه بیا په چینای باندې د نیوزیلینډ سره ده کوم چې د لسمې میاشتې په 18 تاریخ د ورځې په 1 بجه پیل کیږي پنځمه رسمي لوبه چې ډیره مهمه لوبه ده هغه د چا سره ده پاکستان سره دا هم په چینای باندې ده د لسمې میاشتې په 28 تاریخ د ورځې په 1 بجه باندې پیل کیږي ویل کیږي چې چینای میدان د سپینارانو لپاره ښه دی نو وګورو چې دا ځل موږ سره قسمت یاري کوي او کنه بله بیا شپږمه رسمي لوبه بیا د سریلانکا سره په پونه باندې ده دا هم د لسمې میاشتې په 30 تاریخ د ورځې په 1 بجه باندې پیل کیږي اومه لوبه بیا د نیدرلینډ هیواد سره ده چې د 18 میاشتې په 3 تاریخ د ورځې په 1 بجه باندې پیل کیږي دا په لکنو کې ده اتمه لوبه بیا د استرالیا هیواد سره د 18 میاشتې په 8 تاریخ په ونکیډي میدان کې دا هم د ورځې په 1 بجه باندې پیل کیږي نهمه اخیرانه لوبه بیا د ساوت افریقا سره ده چې د 18 میاشتې په 10 تاریخ باندې پیل کیږي دا هم د ورځې په 1 بجه باندې پیل کیږي په احمد آباد کې کچېره افغانستان په دغه لوبو کې لوبي وګټلې نو دا به مخکې زی کوي ونه ګټلې نو زیره خبره ده چې بیا به هیواد ته کوالیفای کیږي خو خیر امیدونه زیات سه ان شاء الله افغانستان به د ځل په ورلد کپ کې د نورو په پرتله خزلېږي سکور خو به تاسو په دې چې کپ سکور دی دا سکرین باندې در تخکاری نو دغه لوبغاړي به په ورلد کپ کې لوبيږي د افغانستان بریا په هیله مننه